سلامونه زمون ګرانو خوږو دوستانو ملګرو په خاص ډول د ټیکنیکل شاهد یوټیوب چینل مینوالو ستړي مشه خدای دې وکړي چې ټول خو جوړ ستخدمه نوس ګران دوستانو ملګرو په نانی ویډیو کې موږ تاسو ته یو بل ډیر زبردست آنلاین پیسو ګټلو سایت او اپلیکیشن در پیژنو چې د ایس پی کی په نوم دی. ډیرو دوستانو ملګرو به همدا په د واتس اپونو ګروپونو کې مثال په مسنجرونو کې فیسبوک کې همدا سایت لیدلې تاسو مخ ته راغلی وي. همدا د فلسطین په خاطر جوړ شوی دی اس پی کی په نوم د فلسطین سره د مرستې په خاطر. همدا سایټ چې د ملګرو همدا په درې طریقې سره پیسې ورکوي. د انوایټ فاساسي هم ورکوي، د فنګ چونه فاساس هم پیسې ورکوي، او ماش هم لري. که په دې کې تاسو ډېر مارکیټینګ وکړئ تاسو ته ماش هم درکول کېږي. په دې هر څه نه رڼا چې فنانی ویډیو کې موږ تاسو د اکاونټ جوړولو طریقه هم ښیو، او په دې کې د پیسې ګټل طریقه هم درته ښیو چې په همدې کې څنګه پیسې ګټل کېږي، او په کومه طریقه تاسو کولی شئ، او څه ډول او اکاونټ څه ډول پل کېږي، او څه ډول جوړېږي. نو مخکې له دې چې موږ ویډیو فایل کو، تاسو به د همدغه اپلیکیشن لینک لپاره د همدغه ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ. موږ به تاسو ته یو لینک اچولی، زه به تاسو ته لینک هم وښیم. په همدې طریقه به هغه لینک وي، مخ خپل لینک په واټساپ کې اچولی تاسو دلته وینئ، همدغه ډول لینک وي. کله چې تاسو د ویډیو په ډسکرپشن کې په لینک باندې کلیک وکړئ، تاسو بیا همدغه شان یوې صفحې ته بیایي. دلته به ملګرو تاسو همدغه یو اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. دا ما مخکې له مخکې ډاونلوډ کړی. دغه کوم اپلیکیشن چې دی دا تر اوسه په پلی سټور کې یا په ایپ سټور کې نه دی اویلیبل، نوی دی، خو تاسو یې په همدې طریقه ډاونلوډ کوئ. کله مو چې همدا اپلیکیشن ډاونلوډ کړ، د لینک تلیاره بیا به راشئ، لاندې کنټینیوز به ووهئ. کنټینیوز مې چې ووهه، دلته پاس تاسو وینئ په همدې ځای کې به موجود وي ایس پی کی. په همدې انسټال نه به کلیک وکړئ، دلته به بیا راشئ، تاسو په سیټنګ نه کلیک وکړئ. سیټنګ نه علاوه بیا تاسو راشئ، د چیک به ولګوئ، دې نه بعد بیا دا انسټال کړئ. خو دا ملګرو نه په ایپ سټور کې فایده کیږي، د آیفون موبایل نه دفره، او نه مثال په پلی سټور کې فایده کیږي. تاسو یې کټ مټ په همدې طریقه لینک نه ډاونلوډ کړئ. هر کله مو چې اپلیکیشن ډاونلوډ کړه، همدا کار مو وکړه په خپل موبایل کې، بیا به راشئ، مثال همدغه به اوپن کړئ. دلته بیا په خپل موبایل کې وګورئ، ډاونلوډ شوی بي زموږ سره ډاونلوډ دی. نو اوس را درومو په همدې کې اکاونټ جوړوو. را به شئ فیس پی کی باندې به کلیک وکړئ. هر کله مو چې فیس پی کی اپلیکیشن باندې کلیک وکړه، همدا ډول یوه صفحه را درومي. دلته به تاسو لاندې راشئ، په لاندې چیک باندې به کلیک وکړئ، د پروسا به مخته وړئ. په همدې باندې مو کلیک کړو، همدا ډول بیا کلیک کړو. ښه، بیا کلیک کوم. کله چې بیا کلیک وکړئ، دلته ملګرو نه ستاسو نه یو ډیر مهم کوډ غواړي، ریفریل کوډ، یو ویل لاس شپږ اویا. همدا کوډ به تاسو دلته وچوئ، یو یو اووه شپږ. دا مو چې کله وچو کریټ والیټ به ووهئ، دا زموږ د ریفریل کوډ دی. دا مو چې کله کریټ والیټ ووهه ملګرو، په دې ځای کې تاسو ته لکه څرنګه چې ټرست والیټ اکاونټ جوړوئ، هغه ډول دولس عدد لغتونه راځي. هغه به تاسو سکرین شاټ هم کوي دي سره، او کپی به هم کوي. کله مو چې هغه کپی کړل، سکرین شاټ مو کړل، ما هغه فټ کړي دي، ځکه چې سیکورټي ده. دلته مو خپل تصویر پیره وړی دی. یا نه وروسته به ملګرو تاسو بیا دلته کنفرم ووهئ. کله مو چې کنفرم ووهلو، یا نه وروسته به ستاسو اکاونټ لوډینګ حالت کې شي، او ستاسو ایس پی کی اکاونټ به جوړ شي. کله چې ستاسو ایس پی کی اکاونټ جوړ شو، دا پروسه خو تر همدې ځایه پورې کمپلیټ شو. اپلیکیشن هم ډاونلوډ شو، اکاونټ هم جوړ شو. اوس به همدې ته پیسې څنګه رالیږو، او څومره پیسې رالیږلی شو؟ پیسې نیم ډالر هم رالیږلی شئ، مقدار یې معلوم نه چې الله سنه کم نه کیږي، سلو نه کم نه کیږي، نه. نیم ډالر هم تاسو رالیږلی شئ، په نیم ډالر سره هم خپل اکاونټ فعال کولی شئ. اوس موږ تاسو ته طریقه ښیو، زه خپل لاس ډالر رالیږم. را به شئ تاسو لاندې ډپوزیټ تاسو وینئ، تاسو به په ډپوزیټ باندې کلیک کوي. هر کلمه چې په ډیپوزیټ باندې کلیک وکړه، ستاسو ته همدا ډول یو صفحه خلاصیږي. پیسې تاسو چې له هر چا نه رالیږئ، هر لیږلی شئ، مثال خپل د سره یو ټرانسفر ریټ کې، بایننس کې، بل ملګري نه رالیږئ، دلته به په دفاس اس پی کی باندې کلیک وکړئ. تاسو په همدې فارمټونو کې، په بی ان بی کې هم رالیږئ شئ، په ټی آر سی شل، یو ایس ڈی ٹی هم رالیږئ، ای آر سی شل هم رالیږئ شئ. خو زه بی ان بی رالیږم، زما سره فی الحال بی ان بی ده. په ټرانسفر ریټ کې په همدې بی ان بی ادرس کې پی کوم، تاسو چې هر ادرس لیارې رالیږئ، هغه هغه ته راولېږئ چې د هر چا نه غواړئ. نظر زما ملګرو، پیسې رالیږم، زما سره ټرست والیټ په بل اکاونټ کې دی. زه به اوس له هغه اکاونټ څخه، مثال ټرست والیټ څخه، همدې موبایل چې په کوم کې زما ایس پی کی دی، همدې ته لینک په اساس به زه بی ان بی راولګم، لاسو ډالرو په اندازه. نو ښه راځم ملګرو، زموږ کومه بی ان بی چې ده هغه راورسېده، ما ویډیو سکپ کړې وه. دلته به تاسو بیا خپل اکاونټ ریفرش کړئ، چې کله تاسو څوک پیسې ولیږي، یا خپل ته ولیږي، که آی ایس ڈی ټی وي، که بی ان بی وي. نو دلته تاسو وینئ، زموږ سره لاس
ډالر څلور اویا سنټ را ورسېدل، خو دلته زموږ سره پیسې په بي ان بي کې زموږ اکاونټ تر اوسه فعال نه دی. دا به تاسو اسپیکې ته اړوئ، اسپیکې ته به څنګه اړوئ؟ دلته به لاندې راشئ، د بوی وینې په دخو کونج کې بوی په همدې باندې به کلیک کوئ. کله مو چې دلته کلیک وکړو تاسو لږ لوډ اخلي، لږ انتظار به پاتې کیږئ. ښه، دلته به ملګرو تاسو بیا همداسې وکړئ چې دلته پاس په ولیکئ، په بي ان بي کې زموږ سره 0.02 بي ان بي ده. تک به تاسو به له همدې څخه په کت لږ شانتې کامه ولیکئ، هلته په دې فیسر سي کمیشنر سي، خو زه یو رټرۍ کمه کېدای شي کار وشي، خو تاسو که نه کېده مثال لږ شانتې باندې دوی نه به لږ کام ولیکئ. مثال چې لږ شانتې پارک کې وي، دلته بیا فیس کټ کوي په کنورټ کې. کله مو چې دا ولیکل 0.02، بیا به تاسو لاندې راشئ، بیا به دلته تاسو مثال په د بوی ناو باندې کلیک وکړئ، او بیا به کنفرم کړئ. کله مو چې کنفرم کړه، اوس لوډینګ حالات کې ده، زموږ اکاونټ فعال کیږي. د کوم بي ان بي چې دا همدې سپیکې فرمټ ته اوړي، همدې کې به ډیپوزیټ شي. نو اوس تاسو دلته وینئ، دا په کنګراتولیشن ولیکل چې مثال ترانزیکشن از ان پروګرس، مثال ستاسو کومه پروسه چې دا په پروګرس کې ده، پروسیسنګ حالت کې ده، خو اکاونټ دلته فیل حلن چې ده جوړ شو. نو زموږ اکاونټ تاسو وینئ دلته جوړ شو، اوس همدا پروسه چې ده دا ریفریش کوو. تاسو دلته وینئ اوس په زموږ نه کوم پیس چې ده هغه هم کټ شوی دی بي ان بي. دلته زموږ دی بي ان بي نه کوم پیسې چې وي اسپیکې ته واوښتې، تاسو وینئ په اسپیکې اکاونټ زموږ په بشپړ ډول اوس په همدې طریقه فعال شو. نو ملګرو، په دې کې تاسو نیم ډالر هم تاسو انویسټمنټ کوای شئ، په همدې کې تاسو سل هم انویسټمنټ کوای شئ، زر هم انویسټمنټ کوای شئ. خو تاسو زه بیا هم وایم، لکه څه ډول مو چې په نورو ویډیوګانو کې په نورو سایټونو کې تاسو ته ویل، چې په دې کې تاسو ډېره پنګه چونه مه کوئ، په قتل لاس یې فایل کوي. دا سایټ چې دی مو چې څومره وکته بیخي ډېرې ویډیوګانې هم پرې جوړې شوې وي، مخفل هم تو کال پوکو. انشاءالله خدای په فضل ځان چې نتیجه بیا مثبته وي، تاسو هم د کامو یې فایل کوي، د لاسو څخه اکاونټونه پکې جوړ کړئ. او په دې کې ملګرو، تاسو بس څنګه اکاونټ جوړ کړه، دا تاسو خپل فریک دی. د مثال سلسله رسته بعد تاسو خپل د پیسې په اساس پی سي دی را درومي. اې دې زه خیلا وکړه، تاسو ملګری جاین کوي، دلته به راشي په ریفرل باندې به کلیک وکړي، په پروفایل نه دلته به ریفرل وه. ریفرل مې چې کله وه، دا کوډ به ملګرو سره شریکوي، چې کله څوک اکاونټ جوړوي هلته فیسبوک کې به ستاسو کوډ شوی دی، ویلس او شپږ د زموږ کوډ دی. نو مثال هر څوک چې را درومي، ستاسو په لینک څومره پیسې چې وي پکې 2.5 پی سي دی تاسو ته درکوي، بل جایزه هم درکوي. تاسو ته کارت جوړوي چې ملګري دعوت کوي، مثال دوی خپل دلته واتساپ نمبر لري، یا به هم جز تاسو سره په نورو ویډیوګانو کې شریک کما، او تاسو زموږ سره په همدې واتساپ شمیره هم په تماس کې کېدلی شئ. زیاتو معلوماتو لپاره که څوک په همدې نه پوهوي، نو زه به پوهوي کما. نو په همدې طریقې پیسې ورکوي، فقط $1 پکې وچوي، خپل پی سي دی تر درومي $10 وچوي، خو د لاسو څخه ډېر ما چوي. همدا مشوره تاسو د سره واخلی، چې د کامو سټارټ واخلی، ډیره ما چوي. الکه څنګه چې ما تاسو په نورو سایټونو کې هم لارښوونه کوله، چې کامو وچوي ډیره ما چوي. دوی خو چې زه د چا په لینک راتلم، مثال ډیر صفاتي هم وکړه، چې په دې کې کوم مشکل نشته، خو زه بیا هم سل په سلو کې باور نه کوم. دا ډار تاسو ته هم درکوم چې تاسو په دې سایټونو نه سل په سلو کې باور نه کوي، خو د سایټ نوې دی. په دې کې بیا دا خو بي کېده چې مثال نیم ډالر هم فایل کیږي، یعنی نیم ډالر هیڅ خبره نه ده، یا لاسټ ډالر. نو تاسو ټر یو کوي که نتیجه مثبته وه، بیا هم تاسو خپل پیسې په کې ډېر کوای شئ. نو په همدې طریقه تاسو اکاونټ جوړ کړئ، د کومه طریقه مې ته وخله. انشاءالله په آینده کې چې زموږ نورو ویډیوګانو هم په دې نه بار بار تاسو سره شریکوو، د ارننګ په برخه کې، د ویډرا په برخه کې، تاسو زموږ چینل تعقیب وساتئ، چینل سبسکرایب کړئ. په آینده کې نور هم داسې مهم سایټونه وو، تاسو سره به شریکوو، په همدې یوټیوب نه ویډیوګانې ته جوړوو. مننه، ښه وخت.